الحمد لله وحده والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد بسم الله الرحمن الرحيم باب المزمزة والاستنشاق من كف واحد. امام ترمذی رحمه الله طریقو کیفیتو د اوداسه د نبی صلی الله علیه وسلم ذکر کولو نو په ترتیب سره چې د مسائل راوړي د اوداسه متعلقه فرون درس کې دا خبره ذکر شوله چې مزمزه او استنشاق په اودس کې دا لازم دی او که لازم نه دی. نو امام ترمذی رحمه الله چې کوم حدیث ذکر کړو دا غینا لزوم او فرضیت د مزمزه او استنشاق معلومېدل ځکه په هغه باندې امر راغلی او امر د پاره د وجوبي. اوس په دې باب کې دا خبره ذکر کړي او په دې کې اختلاف ته اشاره کوي چې مزمزه او استنشاق چې یو انسان کې یعنی خلی ته واچي او پوزې ته اچي نو خلی او پوزې دواړو ته به د یو ورغوي نه اچي کنه د خلی د پاله و بیل ورغوي کې وبرالي او د پوزې د پاره بیل ورغوي کې رالي. دلته چې دا کوم اختلاف ته امام ترمذی رحمه الله اشاره کړې ده نو دا اختلاف د جایز او د ناجایز نه دی. یعنی که انسان په ورغوي کې وبر واصل سره خلی ته واچلې ځان لا او د پوزې د پاره بیل ورواصلې غني دا به جایز او که دواړو ته د یو ورغوي نه واچلې دا به جایز نه او یا عکس کو دا به جایز نه. دا اختلاف د جایز او د ناجایز نه دی بلکې اختلاف د راجح او د مرجوح او د اولا او د غیر اولا دی. او په دې کې د علماو چې دوه اقوال دي. امام شافعی رحمه الله جمهور اهل علم او جمهور اهل حدیث فرمای چې الوصل بین المزمزه والاستنشاق مستحب. وصل په من مزمزه او د استنشاق کې مستحب دی. یعنی چې انسان کله خلی ته وباچي او پوزې ته اچي نو چې په یو ورغوي سره دواړو ته واچي نو دا طریقه چې مستحبه ده. او احناف علما د سوي چې فصل مستحب دی یعنی چې خلی ته جدا وبواچي د ورغوي نه او پوزې ته جدا واچي وای دا مستحب دی. په دې مسله کې چې د علما ولته ټول 15 سورتونه لیکلي دي. یو سورت دا لیکل دی چې غرفه واحده بالوصل یو لپاره کې وبرواله او خلی ته واچو او پوزې ته واچو وصل وکړه یو غرفه نه د یو ورغوي نه خو اول خلی ته واچو بیا پوزې ته واچو. او دویم صورت بده کې علماء دا لیکل چې غرفه واحده بالفصل یو غرفه والا او په فصل سره یو غرفه داخله ته واچو یو لفه او یو چې د پوزې ته واچو یو ورغوي مخلی ته یو ورغوي پوزې ته. دریم صورت علماء دا لیکل چې غرفه ثاني بالفصل دو غرفه والا په فصل سره یعنی دو غرفه چې د رواله په فصل سره یو غرفه د خلی لپاره او یو غرفه د پوزې لپاره دغه رنګي طریقه وک دو غرفه رواله او یو طریقه وک چې دو د خلی لپاره ولا غره پوزې لپاره والا. سلومه طریقه دار چې ثلاث غرفات بالوصل درې چونګه وبرواله او خلی ته واچو پوزې ته واچو وصل وک خو اول خلی ته بیا پوزې ته یو ځل رواله او دواړو ته واچو خو اول خلی ته بیا پوزې ته بل رواله خلی ته او پوزې ته او به بل رواله اول خلی ته بیا پوزې ته دا درې غرفې دا چې د جمهور علما په نسبت مستحب طریقه ده او دا مسنون په دې کې چې احادیث هم ډېر راغلي لکه بخاری او مسلم کې مشته دي. پنځمه طریقه دار چې ست غرفات شپږ چونو وبرواله او شپږ ورغوي وبه او په دې کې فصل وکړه درې د خلی لپاره والا او درې د پوزې لپاره والا او دا طریقه چې د احناف په نسبت مستحبه ده. خو لیکن د سره کوم دلایل دي نو هغه دومره مضبوط نه دي لکه څنګه چې دلایل چې د جمهور علما سره دي. منګه دا خبره ذکر کړه په دې باندې چې دا اختلاف د جایز او د ناجایز نه بلکې د اولاد او غیر اولاد نو په دې باندې اتفاق دی چې په دې 15 طریقو سره چې د فرض ادا کیږي خو اختلاف په اولا او غیر اولا کې دی. نو جمهور د سوي چې اولاد چې درې چومه وبرواله او درې لپی وبرواله درې ورغوي او خلی ته ماچ او پوزې ته اول خلی ته بیا پوزې ته. او د احناف په نسبت چې دغه دویمه طریقه راجحه ده چې شپږ چومه وب او شپږ ورغوي درې ورغوي چې خلی ته واچي او درې ورغوي پوزې ته واچي. دغه مذهب چې کمزوري دغه سره چې صحیح دلایل نشته دي. جمهور مذهب چې هغه راجح ده دغه لپاره ډېر دلایل دي. یو دلیل حدیث الباب دی چې صحابي فرمای رأيت النبي عبد الله بن زید فرمای چې ما نبی صلی الله علیه وسلم ولدلو چې مزمزه واستنشق خلی ته واچلی او پوزې ته واچلی من کف واحد د یو ورغوینا فعل ذلك ثلاثا دا کار درې کرتو کو. نو دا چې د جمهور علماو د فار دلیل دی. طریقه د استدلال دا
چې نبی صلی الله علیه وسلم مزمزه او استنشاق جمع کړي دي، یعنی اول خولې ته چې بیا پوزې ته، او من کف واحدین کړي دي، یو ورغوي نه جمع کړي، او ثلاثا فعل ذلك ثلاثا دا کار درې کرت کړي دي. نو دا حدیث چې د جمهور علماو لپاره صریح دلیل دی. دویم دلیل دا بخاری مسلم کې حدیث دی چې تمزمز واستنشق من کف واحد فعل ذلك ثلاثا. نبی صلی الله علیه وسلم خولې ته واچلې او پوزې ته واچلې د یو ورغوي نه، او دا کار درې کرت وکړو. نو دا چې صریح دلیل او صحیح دی. دریم دلیل بخاری مسلم کې دی چې تمزمز واستنثر بثلاث غرفات. نبی صلی الله علیه وسلم خولې ته واچلې او پوزې سونګله او درې لپې اوبې راغستې وي، یعنې درې چونګه او درې ورغوي اوبې راغستې وي. او علماء لیکلي چې هذا اصح ما روي في هذا الباب. د ټولو حدیثونو صحیح حدیث په دې باب کې چې روایت کړی شوی هغه دا حدیث دی. مولا قاری حنفي رحمه الله دې حدیث د لاندې فرمایي چې فيه حجة للشافعي، په دې کې حجت ته دلیل د امام شافعي رحمه الله لپاره. دا چې د راجحه طریقه ده. دا ټول طریقې جایز دي، خو جمهور طریقه چې د هغه راجحه ده او اولا ده. او د جمهور طریقه راجحه ده دوه وجونه، یو د سره چې د اصح ما فی الباب احادیث دي، او دوی موجوده ده چې دا بل خبره سره قریبه ده چې هغه د تمتع ده، چې هغه قلت الماء ده، لګي وب استعمالول په اودس کې، لګي وب کله استعمال شي په اودس کې چې کله انسان درې ورغوي وبروالي او پوزي او د خولې دواړو ته واچي، او که شپږ ورغوي وبرالین په دې کې چې د به کثرت الماء راځي، نو چې په قلت الماء باندې چې عمل کېدل شي، نو کثرت الماء د استعمالول نه دی پکارو. نو پکار چې جمهور په طریقه باندې عمل وکړي. شو امام ترمذی رحمه الله د وارک اوس حدیث راوړي. باب المزمزه والاستنشاق، باب د بیان د مزمزه او د استنشاق کې من کف واحد د یو ورغوینا. امام ترمذی رحمه الله فرمایي حدثنا يحيى بن موسى اخبرنا ابراهيم بن موسى اخبرنا خالد حدثنا خالد حدثنا يحيى بن موسى حدثنا ابراهيم بن موسى حدثنا خالد عن عمرو بن يحيى عن ابيه عن عبد الله بن زيد. عبد الله بن زيد رضی الله عنه روایت قال فرمای رایت النبي چې ما ول د نبی صلی الله علیه وسلم مزمزه چې خولې ته واچلې واستنشق او پوزې ته واچلې من کف واحد د یو ورغوینا. فعل ذلك ثلاثه، دا کار نبی صلی الله علیه وسلم درې کارت وکړو. در جمهور علماء لپاره دلیل دی چې نبی صلی الله علیه وسلم د یو ورغوینا پوزې او خولې ته واچلې دي د یو ورغوینا، او فعل ذلك ثلاثه، دا کار درې کارت کړي. دا چې راجح او فی الباب عن عبد الله بن عباس، په دې باب کې چې د عبد الله بن عباس رضی الله عنه روایت شته. قال ابو عيسى امام ترمذي رحمه الله فرمای حدیث عبد الله بن زید، حدیث عبد الله بن زید رضی الله تعالی عنہ کوم چې ذکر دی، حدیث حسن غریب، حدیث حسن غریب دی. وقد روى مالك وابن عيينة وغير واحد هذا الحديث، او په تحقیق سره روایت کړل د امام مالک رحمه الله او امام ابن عيينة رحمه الله نور علماء چې دا حدیث عن عمرو بن يحيى، دا عمرو بن يحيى ولم يذكروا هذا الحرف، وبكذا حرف نه ذکر کړي ان النبي صلى الله عليه وسلم مزمز واستنشق من كف واحد، وانما ذكره خالد بن عبد الله، او دا ذکر کړي خالد بن عبد الله. وخالد ثقة حافظ عند اهل الحديث، او خالد چې ثقه او حافظ په نزد اهل حديث علماء. وقال بعض اهل العلم، بعض اهل علم چې المزمزه والاستنشاق، په دې کې اوس اختلاف ته اشاره کوي چې مزمزه او استنشاق من کف واحده یجزئ، د یو ورغوی نه جایز کیږي. وقال بعض ویل دي چې يفرقهما یا يفرقهما یا تفريقهما احب الينا، دا جداواله چې دا غوړه ده منته. وقال الشافعي، امام شافعي رحمه الله فرمای ان جمعهما في كف واحد فهو جائز، که جمع کې د یو ورغوی نه دا جایز طریقه ده. وان فرقهما فهو احب الينا، او کچري په دې کې چې تفریق وکړي دا چې غوړه ده منته. نو اصح ما في الباب احاديث جمهور علماء سره دي، هغه دلایل هغه مذهب دار چې وصل وکي او درې ورغوي وبرواله او خلی او پوز دواړه ته واچي، اول خلی ته به پوز ته بده کې چې صحیح احادیث دي، او دا بلم چې جایز او خدای کې چې صحیح احادیث نشته څنګه چې د جمهور علماء سره دي. سبحانك الله.